تاسو له مهم خبر درکو د پېښور لیډرېډنګ هسپتال کې د حق رسیدلې تن مړې دریو ګڼټو پورې د پیسو ادایګۍ پورې ایثار کړی شوی په کوم چې د مړې وارثانو احتجاج کړی او ویل دي چې د هسپتال انتظامیې مړې د 1500 روپو بقایا جاتو ادایګۍ پورې ایثار کړی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد ارشاد نه. جی ارشاد، د هسپتال انتظامیې څه موقف دی؟ هسپتال کې خو د مریض داخلې په وخت پیسې ړومبې اخیستلې کېږي. تعلق دے او دی کم سنونو هغه د ډایلیسز لپاره لیډرینګ هسپتال ته راوړل شو. 3 بجې ماسپخین چې کم دنو هغه په حق رسیدلی خو دا غینه پر او دی علاج چې کوم نو هغه په شرکت باندې روانو. د هسپتال چې کم متعلقه سټاف دنو هغه د دینه 1500 روپۍ طلب کړی وي چې دا باندې خرچه راغلی ده. او دا چې کوم لوایتین دی ویو چې دوی سره پیسې نه وي دې سره سره دوی خپل کلی ته هم اطلاع کړی و چې دا شانې دغه پوتې شوی ده او دغه د قبر او نور تدفین لپاره چې کوم انتظامات نه غي هم کړی و خو دغه چې کوم د پیسو ادم دغه لوجی دغه دغه چې کوم نه غي تر شو کله چې روستو بیا په میډیا باندې خبر راغلو نه غي نه پات بیا په شل مې تاته بجی باندې دغه داغي دغه د تحقیقاتي شي کموانو هغه له وجی ته ورکړ شو. په دې اړه د هسپتال کوم ترجمان داغي وینا ده دغه سنټرل سیستم نه پای کی ټکنیکی مسله راغلی و داغي له وجی دغه نه خوشګوار واقعا مخ ته راغلی دا او دا دغه په تهمه په بنیاد باندې مخ ته راغلی دا اغي د لواکی نه ماهرت هم کړی دی او دا ویلی دی د هسپتال ترجمان چې داغي نه ګرځتو هیڅ قسمه ادایګی نه شوی نو دغه د 1500 روپیا ادمه دایګی لواجی 15 ګنټی چې کوم نه دغه مړ چې کوم هغه په هسپتال کې تر شو او داغي نه پات بیا چې کله سیستم کلیر شو د انصاف کار په دغه باندې نو داغي بغیر د ادایګی نه دغه مړ چې کوم هغه 15 ګنټی په لږه ته ولکه شوی دی. ډیر مننه محمد ارشاد د تفصیلات را کولو. د پېښور لیډرېډنګ هسپتال کې د حق رسیدې تن مړې دریو ګڼټو پورې د پیسو ادایګۍ پورې ایثار کړی شوی په کوم چې د مړې وارثانو احتجاج کړی او ویل دي چې د هسپتال انتظامیې مړې د 1500 روپو بقایاجاتو ادایګۍ پورې ایثار کړی.